صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. سوره كهف پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تا مشرکین مکہ راند دری سوال نے تو کر او سوال نہ و تدری والا اہل کتاب کھولی مقصد پیغمبر علیہ السلام امتحان غسلو یو دا چی اصحاب کہف سوکو دویم دا چی موسیٰ علیہ السلام و سلام چی آسر مخامخ شو دا سی علوم دا پارا چی دا موسیٰ علیہ السلام پوہ پی نوا او درین سکندر ذو القرنین سوک دا دریوانا کسی آل کتابو نالاو بل چاہتا معلومی نوی او قرآن دا دریوانا جواب پا دا سی انداز ورکر چیزا پیغمبر علیہ السلام او دا اہل مکہ پا حالتو باندے دا اپلائی کدری والا کسی واقعہ دا اصحاب کہف دا اہل ایمان دا پارا چیزا تکلیف در باندے رانے خلقہ دا اصحاب کہف وطن پری دے خو ایمان محفوظ کئی ہجرتو کئی ایمان محفوظ کئی بلا عقبت کامیابی بتاستا ملوشی او واقعی رضو کرنین دائی پا اہل مکہو مانے اپلائی کرا چی تاسق پا لگ قوت او لگ دولت مانے غرور و تکبر غصی اللہ تا پا مقابلہ کے والا ری سل کرنین ہوگو رہی دو سمر دولت دو سمر قوت مالکو دو خدای تابدار بندو او واقعی دا موسیٰ و دا خضر اغیم پا دی حالاتو بانے اپلائی کرا چی دنیا کی سوم کی کلب بظاہر تا تانغخ نخ کاری قواد نتیجی و دا مصلحت پا اعتبار بانے اللہ تعالیٰ اکار کئی مصلحت پا دی کی چی اکار ردا سے روشی فا مسلحات دا عام و خلقو نا پوشی رئی عام و خلقو تا مسلحات آئی دا واقعی ظاہر تاو کل ہو گاڑی اکسیلن رو نوے گاڑی لار ماس شو صحیح شکر رئی چی اکسیلن تاو کل تپکی بچ شو کنی اس دا گاڑی کا پتا ما حالت کے اولان دے روان میں نبل اکسیلن کی ادھر تپکی علاقی دی ناغم اصلاحات دے انسان نا پوشی دے اللہ تا معلومی او چکل آغم اصلاحات اللہ کا رکی نبیا انسان واقعی خوشالش سورلوی اللہ میں ربانی ہوگا دیو لوی تکلیف نے بچو شکر دے چھو اڑان دے لارم ایک دیکھ مو آغاز دے اڑان دے فائر شروع بلا خلق پر کنگو شروع صحیح ہے دو صورت پہ اختتام کی دے قصو سر متعلق موضوعات دے ریپیٹ کر تکرار ہو کر
او پیغام ورکا اہل مکہ تا چھ سوک پا توحید پا رسالت او پا آخرت یقین نساتی مذہب پختو اسطلاح کی ویدہ سے ہوشی بیڑے دا موت لار رکھا دا چھ بیڑے دا موت لارم بیڑا رکھا دا تباہ برباد کہا اصل کے انگریزی کی ہوئی کھے سوئی C-A-V-E کیف دا وی چلے وی دا دا ایف پشانا واسکے کیف دا عربی نا واسکے تیبا جانا عربی تا ام الارسنا وی چلے دا جبو مور دا عربی سا چلے دا جبو ام الارسنا دا جبو مور دا نور جبو دین الفاظ رسول دا کورا کیف یا ارت انگردی کوئی سا ارت پا عربی کسا لے ارت تو کہا پانا غار کیف الحمدللہ الذی الحمدللہ دول تعریفنا ثابت دی خاص اللہ دا پار دو سیو دعوت چا اللہ تروکلا چی تعریفنا یہ وقت چاہر پار دی اللہ دا پار تو اور پسی دلیل دی یا علت دی یا ریزن دی یا اقاض دے چھوڑے تعریفوں نے ٹھول اللہ نے پارا دی اللہ دے زکدہ اللہ آغذات دے انزل غلاغب دے جدنات رکڑے بندخ پل بانے الکتابا دا مکمل کتاب الکتابا دا سنوے چھے نزل غلاغب دے ہی کتابا چھے پک پل بندبانی یو کتاب نا دکڑا کتابوں نے دنیا کی بینوروں نے دیتی نوے فرمائل الکتابا پرفیکٹ بک ایک کمپلیٹ وان دا بوک صحیح شو دا دب دا دنیا حکمتنا دا دنیا طور حکمتنا فلسفی سرا جمع کی دا دے قرآن دا یو ایک دا فلسفی برابر ندی دے فلسفی کے ابن سینا غروف دے اشار اجار دے بابا دے فلسفی اب بول ابن سینا دا فلسفی جار دے کیا پا دے فلسفی کے او فلاجب کے تو مشہور کتابوں نے مجھے دے مدرسوں کی وہ اس ختم شیلی مدرسوں نے لیکن اس ملیان اگر دلدنس طرح گئے اگر وہ اسوں کی پوئی گی نا علم منطق و علم فلسفہ نے کوئی اس طرح فلکہ دے کر چلارم ما تقوس کو مدرس بلا دیرو ادارو کے میں بیان اخور کی حضرت بلسن تقوس میں کو فلانی کتاب دا مسئلہ نکلے ناغا سلونٹان بٹھول ویدا ٹیکس نو تلے میں نے بیا پاتے کہ کسی دیا میں اور تواقع ایسے کرتا میں جتا سے نساب نہ دائے سے ذکر دموں وقت نساب اس پار اس کرنا اس دیا تک آنا نمائی کر رہے تو کہیو خلق سب دور ٹائم نہیں سو خلق ٹائم بڑھ گئی صحیح اس خلق ٹول اگر کریش کور سواری سواری ہاں تو آن لائن بڑھ گئی پشاک بایا بس یہ کمپیوٹر کلک کیا بس طولہ خبر اخلاص سی علمیت ختم شد کیا ختم نشد انا ما ورد بیالی تکا ویلی ما دامو کٹکا یو مدا کتاب کے کٹکا یو مدا شے کٹکا یو مدا شے کٹکا ما بل مدا شے کٹکا گرامر کی ملدائی تپوس اک ما فصول ایک بری دا مسئلہ لے کر گیا نہیں کہتا مینیش تیجی کورس کی بیانو لگوان دینا بلا گرامیٹی کل مسئلہ مورکا ما دا حکمت دا سیغی و دا فارم ابن حاجب دی کلی شافیہ کی وی نیش تیجی کورس کی نبیان وقت مولانا روم لطیفہ ویلا ما دا تاسا خو دا ملائی دا کورس نا دا مولانا روم زمرے جو کر رہے مولانا روم وی نقاش تے اسرے راگے وی مالا پا دی ملا بانی زمرے جو کر ٹائٹل کا یعنی زمرے اللہ ٹائٹل کا ناغت یا سیرنگ لڑک تے ادا سے ور ورکن کو پیوز ہے مسلے ادھر دے دے دا سکے اگر تے دا اخ پڑھوڑو ویت دا اخ پیدا اخوی خدم ناغت ہے راوشت ندی دے برے زیدہ سی ورد ویدہ سکے ویدہ دا سپیش میں جوڑو ویدہ سپیش میں پر یدیر درد دے ہوگا نو خود شکم زیب آگا سیرنج وردن ہے جستو نو خود درد دے کو نو ویدہ والا پریدا دا خود والا پریدا نا لکای والا ہم پریدا نا اگر نقاش لہم کو سوال ہے حسن خیلی بے خوبا سا دا تیز مرے ما جرتا نے دینے چنے سپیش میشتا نی خوشتا نی خوشتا نی خوشتا نی لکای سنگت مرے دن جوڑ کے بھی سکر شئی نہیں نیشتے
نو ما غیته مدا تا ته خدای نقا جاټی دې جوړ کړل خو یې وګه خپل لکه یو سنن او تجمع ورزه کړی صحیح شو ندب ها نو مولارون دغه فلسفه متعلق وي چې نور دل سینې سینا مجو روشنی از چشم نابینا مجو هغه وایي د زړه رڼا کې غواړي دا د ابن سینا د سینې نه ماخله هغه کې مګوره ابن سینا فلسفی دی چې نور دل از سینې سینا مجو روشنی از چشم نابینا مجو دړون سړي پسترو کې سرنا ګوري صدر او قاضی مبارک چغمنی دا دې کتابونه مشهور د منطق او فلسفه صدر او قاضی مبارک چغمنی عمر در تحصیل ایزایا کنی ماغی تو کہلتی فرما تا جوڑ مولانو پا مذہب اگوی ہی دیکھ بزان نزائے کے وقوا نزائے کے منطق فلسفو کے صدر او قاضی مبارک چغمنی عمر در تحصیل ایزایا کنی وی چند خانی حکمت یونانیان اگر حکمت چلتا تھا کرے چه چند خانی حکمت یونانیان حکمت ایمانیان را هم بخوان او ایدی یونانیان فلسفی کو نلی دیو ویلی لیک دی ایمانیان دا فلسفہ ہوا یا در کیا فلسفہ دا در دی ایمانیان فلسفہ در مومنان فلسفہ دا او خیر کی ہوئی چه ما فرستا دیم از چرخی نهم شرطن داخلی لوح نا نو اسمان دی عرش دی لوح دی نو مجموعی طور صورت ناس وے ما فرستادیم از چرخے نہم کیمیا یصلح لکم اعمالکم یا اللہ تعالیٰ ویچی ما دنہم اسمان تالے او دا سے کیمیا در لے گلے دا چدا بستا کردار دے انسان آنے کی سب دے کی انسان در دے کی الحمدللہ اللذی تعریف ندی آغا اللہ لانزل غلاغت دے چنا در کرے بندس پلبان الکتابا مکمل کتاب ولم یجعل لو حوجا او اللہ تعالیٰ ندگر دور دے کتاب کے حوجا سفارٹ سدیفیکٹ اس پارٹ تو ڈیفیکٹ دی کتاب کے میرے پرخو دے دو ہنڈر پرسنٹ پرفیکٹ بک دے ہنڈر پرسنٹ عوج اثر کی کوجوالی کا ہوئی ستا ہوئی کوجوالی کا کرکیٹ دیس سچے او کرکیٹ دیس سچے بھی فارٹ بھی ڈیفیکٹ بھی نقص بھی اللہ تعالیٰ وہی ما دیتی اس کوجوالی اندر پر ایک ہو دے یعنی دارے بلکل سٹریٹ کتاب رہے گلے اور اللہ تعالیٰ فرمائی چھے پس پلا خدا کتاب سٹریٹ دے خو قیمان دیستا ٹول معاملات و ٹیک کی رکے ان کے دے تو تیلے تجربہ ہو کا لکھ سکا قیم عربی کے قیم لفظ آگا چاہتا ہوئی چیز دے ریسپانسیبل وی دکور یا دفتر دکور یا دفتر یا دا مملکت یا دیو انسٹیٹیوشن آگا تا سوئے قیم who is taking care of a family their livelihood an institution a specific community or a state concern خلیفہ تا سوئے قیم کور مشر تصوی قیم د دفتر مشر تصوی مدیر صاحب تا قیم because he is taking care to put all affairs in proper direction چه ارس نیب ہوسا دی ارس سوزا دی straight forward ہوسا دی اللہ تعالیٰ ہی دا کتاب دادر ہے جس تا طور معاملہ straight forward ہوسا دی قیم انتا سے کتاب دے چه برابر ان کے طول affairs اور طول معاملات لینزر باسا شدیدا او دیر آغل دید لینزر پاسا شدید در دی پیغمبر صفت دے لینزر اللہ دے پیغمبر تدا سے کتاب ورکڑے دے لینزر چی دے وارننگ ورکی باسا شدید دا سخت عذاب ملتن خود جانب دا اللہ نا ویبشر المؤمنین اللذین او دید پارا چه بشارتو دو خوشالے خبر ورکی مومنانو آغتا یعملون الصالحات چه غی عمل قیدنی کو ان لہن چی یقیناً دید پارا اجر الحسنہ بہترین اجر دے ملیون زیرہ شدہ وارننگ بسو کرکی اب بشارت بسو کرکی اللہ ہی ورکی قرآن ہی ورکی پیغمبر ہی ورکی بری وڑا معنی مراد دی منفردن دید پارا چه اللہ دا سنکی
دي د پاره چې دا قران داسې وکي دي د پاره چې دا پیغمبر داسې وکي نو درې واړه کوي نه منونکو دا وار نه ور کوي منونکو ته بشارت ور کوي ما کسی ناچ دوی و پاتی که دون کی فی پاغ عجر و آغر ایوارد که ابداً فر ایور اگر دا سی ایوارد دے دا سی عجر دے چی ختمی دون کے ندے فائر کے در بکے نستا صحیح شو سٹڈی جاب دے یا سٹڈی ریوارد دے او حس خطر پتی مشتا ہے وَيُنذِرَ الَّذِينَ أَتَيْتَ بَارَ چوارنے گور کے آ کسانو پکارو چا وئی داوی اتخذ اللہ ولدا چنی وئی دے اللہ تعالی باند پار بچی ددری طبقات یہود وے عزر علیہ السلام دے اللہ زوی دے عیسیان وے عیسی علیہ السلام دے اللہ زوی دے مشرکین مکہ وے فرشتے ٹولے دے خدائی نور دی اللہ تعالی وے شدا قران یا زپ خپلا یا زما پیغمبر وارننگ ورکے یا خلق تا چې څوک د خدای لپاره بچی ثابت دی څوک خدای لپاره ما لهم به مل علم نشتر دوی سرا به په دې بچی والا داو باندې مل علم اس دلیل اس پوها یعنی اس دلیل بس اس یو تخیل دی جوړ کړل صحیح جوړ کړل یو تخیل دی جوړ کړل ولا لآبائهم او نو اس دلیل پلارانو دوی سرا کبرت کلمتن دا دیر لوی خبر را تخوز من افوائهم چراوزی من افوائهم دخلو دو دوینا دے شو تنک اباو بیٹ چی دا درو منگ دی یو کامن لے مین متعلق نوائی دا درو او دا افترا او دا فیبریکیشن منگ دلوی جرگی دی منبر پرزیدن نکو دا درو منگ دی صدر اعظم پرزیدن نکو دا درو او فیبریکیشن منگ دی رئیس جمهور پرزیدن نکو دا دروغ د ټولو کائناتو د خالق په حواله باندې موږ وایو الله تعالی وی دې شو تینک اباوت د کانسیکوئنسز چې څومره چې امر ته بلوي او دا باندې فیبریکیشن کې نو دومره د هغه سزا دی راغته پټه کې غټه یو سړی چې هغه نه کوټ ته شي نه په خپل تانه تاسو کول شي نو په څه سره خو هغه وایي دغه متعلق صحیح په دې څو پرک ورکول شي نو دغه متعلق کې خبره جوړه کړه نو خو د قندار بازار کې نیولې دی ګریوان ایدا راته کنه صحیح او کله والیشه متعلق دی وای ها دا به پولیس چرخی ته ودیږي چرته بدلی پولیس چرخی ته بدلیږي کبورت کلمتان تخرج من افائم دا ډیرا لوی خبر ده دا ډیر لوی لفظ دی ډیر لوی لفظ نه سنس چې ګناه دې مات دی دا ډیر لوی افترا ده دا څه ډیر لوی فابریکیشن دی تخرج من افواهم چراوزی دخلو دو دینا این یقولونا دوی نوائی الا کذبا مگر صرف دروغ وی دوی دروغ وی اوز دا خبر از خمر لو یادا نما طرف تو گوری ما طرف تو گوری یو سڑی چی کل دروغ وی او دروغ دیر مونگو تا سپین دروغ وی چی اس صرف پی نی نمونگو دا سڑی سنگو وی مونگو دا سپین دروغ وی مونگو دا سکت یعنی پرناو رد بانک دا سی دروغ وی چی اصو بھی پوری گی دور غټ درو دي ها چړون په کوی کې نمو د سپین درو وای کلو موږ کلو د سر درو دي کلو د سپین سپین درو موږ هغه وقوی چې یو کامن لې مې په کوی چې دا سره بکواس کوي موږ ایده وسو وای سپین نو چې سو سپین درو وای نه ډیر غټ درو وای موږ ته خلا ته وګړه د اسمان را باندې ولاړ دي تاسو وای تاسو وای نه وای یو مرته خدای دا وګړو دا چتر وګړي صحیح په غړې درو سر ګوتلی مانا نباسا پا غاڑی در سنگی تیلی زکا غاڑی در سنگی چی تیلی ورد نباسا پا تیلی بھی صحیح نو مانا دارا چی تا دیر دید دلیری کی چی دا ماستر کو دیون کولا و سپر تیلی را نباسا یعنی دیر سپین دروغ بھائی نمون بوز بدا چت را پیوسی یعنی دا دروغ دی دومر زیاد تی چی دا چت بمو تٹنگ نسی صحیح نتاز را سی سورہ مریم تا دا پسی سورت بالکل نسوگا تخیر کلا چھے آیت نمبر اتا آتیا وَقَالُ اتَّخَذَ الرَّحْمَانُ عَدِ كَافِرَانُ وَاتَّخَذَ الرَّحْمَانُ کہ جو کلی در رحمان زاند پارا ولدن بچے ایدام لَقَدْ جَيْتُمْ اللہ تعالیٰ ہوئی ما
ما د پار بچی ثابتوی لقد جئتم شيئا ادا تاسو راتلل کړي دي په یو شی او یو خبره باندې چې ډیره ناکاره خبره ده خدای د پاره د بچی اثبات څنګه ده ډیره ناکاره کفر ده لقد جئتم شيئا ادا تاسو ډیره ناکاره خبره کړې ده اوس پسې الله تعالی وایي چې څومره ناکاره تقاد السماوات قریب بی اسماننا یا تفترن منو چی اچوید دے خبر دو وجی اگئی بے ہم برداشت کی تا خبر دمر ناکارا دا اللہ پاوالا چی اللہ تعالی وی اسماننا بے ہم برداشت نکی و تنشق الارض او قریب دتا چی اچوی جزمکا دے خبر دو وجی و تخر الجبال حدا او قریب دادا چرا پریوزی خون ریز ریز را دے خبر دو انہوں نے خدای دری خط مخلوق کے یو اسمان یو زمکا یو غرنا اللہ تعالیٰ وی دا خبر دمرا دیرا ناکارا دا خدای دا پارا بچے صاحبی طور دا دمرا ناکارا خبر دا چھے اسمانوں نے نبرداش کئی زمکے نبرداش کئی غرنے نبرداش کئی اندہ اول الرحمن ولدن چھے خلق ولی دا خدای دا پارا اول ثابت ہے خلق ولی خدای دا پارا بچے ثابت نہیں نو واپس لاش دی ولی رضا اللہ تعالی کبرت کلمت دی نہ کار خبر دا کبرت کلمت دا ډیر زیات نہ کار خبر دا تخرج من افواهم جراو دی دخلی دی کافرانو نا ای یقولون دوی نو الا کذب مگر درو وی فلغلک اس پیغمبر تا اللہ تعالی تسلی ہو گئی پیغمبر تا اللہ تعالی تسلی ورکړي ځکه پیغمبر اسلام باندې په کله سټرس راغی سبو شو سټرس طبیعت دې بوج راغی نو کله چې سړي باندې بوج ډیر زیات شي ا دې برداشت کول نه شي نو بیا د سویسایډ فکر کوي پیدا څنګه نه د خودکشي فکر کوي صحیح پیغمبر صلی الله علیه وسلم دومره ازور د خاطر ناشته جبريل ورته راغی ته سکه د خودکشي فکر کوي که سکه صحیح دوی که ایمان نه لري ټول بلا ورته ټول نظام باندې ډیر سټرس راولي ته دا بوجان دوی ځان باندې سټرس راوړي چې خبره نه مانی دا ابو الحمد دوی ځان باندې سټرس راوړي چې خبره نه مانی ته امر اسلام کنسول کا سیک تسلی ورا ورا فلعلك باقع نفسك سیک چې کوم ځای دی وسړي باندې غم راش نه بل باندې لازم دي چې اغل سور کی تسلی ور کی تاسو ګورئ یو کور کې مړ وشي سو شي مړ وشي گاډه وسوځي کور وسوځي بزنس وسوځي سبل به تکلیف ورته ورسی صحیح شو نو موږ لاس ورته تعزیت تا پر څه ګلو بس تعالی الله تعالی په سلوه او تقدیر کی څه کیږي الله تعالی تعالی دین عمل بدل دی کی اوس دې الله تعالی په سلوه صحیح نو زمات کوڅه ضرورت تل بس خدای په غلیب باندې بیا امنا او صدقنا کول پکار نه د دې ټول مقصد تل سنت ذکری حالانکه زمانه کمر شي سجه نکمه مرده سل کاله عمر نو مړې ته باندې سلوه کوي پڑے دے بکنا پڑے دے بکنا صحیح کھلا ازوائے کے فوق مرشی صحیح نو کمڑے دے نو خود تو چاہ پہ صلاح دے نو زمان پاکی سواس رہتی نو چینر پاکی رہتی نو سارا مت سکے کی مات را غلے حالانکہ دارا تلت سنت تھی دارا تلت سری دریو دی تازیت سری سنت دے اگر دی سنت کی دو وجہ دالا چکر دا سرے پر تنہائے کی ریخ پل غم سرکینی دے بدا برداشت نکلیشی دے تحمل بونک دے بلی ونیشی دے بدا برداشت نکلی شی دے تحمل بونا کلی شی دے بسو شی دے بانے بدوم را دے ٹینشن او سٹریس را شی دے بسو شی دے بلی ونے شی نو لہذا یو کس را گئے سلام علیکم وجی سے سنگال لی جی طبیعت خلے آو بس دے ستارے بچی دے مفات نا خبر شو بس تا خدای فیصلہ دا زوان ظلمے سرے خدا اللہ فیصلہ کے سوک سوے رشی طالب اللہ تعالی دے بانے دے بلے اجر درکی اللہ تعالی تعالی صبر درکی صحیح اس دا الفاظ تبادلہ دا پاس دل تا سرا بیا کی ناس دل دا مومنٹ سکی گی اور دا مکالمہ کی گی دے سرا دا گا اٹنشن ریلیس کی گی اٹنشن ریلیس کی گی اغیر ریلیس کی بس دلی ریلیس سڑے بیا مکمل پرزائی ترا گلے صحیح شو ٹائم is the best healer ٹائم is the best healer یعنی healing تو آگے کی گی ٹائم سرا سمجھ رکھی گی په وخت باندې کیږي خو دغه وخت دا د هیلینګ طرف ته روان دی دا ولا په سبل فکر کې مصروف وساته تعزیت کې په تسلای کې الله دې اجر در کې د خدای په صلوا کې ناستو کې پاسېدو کې پریان څنګه ته خیر کور کې خیر او سفر ته خیر او شو صحیح اوس ما باندې غم دی خو انسان مې دا لس خبر وته پوسره زما ټیم سره ریلیز شي سلام ته پوه شي په دې کنه
صحیح شو نو پدې کې اس دې تصور نشته تاسو غناو ته ټولې جامې واچو چې دا تصور تاسو کوم ځای راغلی دې خلاف یو جدجو ده دې بدعت ده دا غیر طریقه ده په شریعت اسلامي کې دې هیڅ تصور نشته دا غیر طریقه ده سورې سره وای تاسو افغانستان کې دا کار کو بس دا وسترن کلچر دی الله اکبر دې خلاف یو جد جوړ صحیح تاسو کوم څه اندازه قرآن سنتان چې تاسو دې نخیس پیل ځانې شوی صحیح همې ځان چې دې غس پیل ځانې شوی نو ډوډۍ کار کوي همې دې لري ورې چې همې ځان وینځي دا وې تارا ته ویل چې تاسو دې د غس پیل ځانې واچو نو ډوډۍ کار کوي تمیر نه وګوري چې دې لري ورې چې نه دې کړه را سو تفوز وکي نو زه ته مسله بیان کړم خدای خو مونږ ته پته نشته فَلَعَلَّكَ بَاخِعُ نَفْسَكَ شاید جتا بَاخِعُ نَفْسَكَ دیکھو گو رفت دا سرے کی مرائل زور وڑکی تاس ورد سوائی خبا قول بنگو رد سوائی خبا قول وائی صحیح فَلَعَلَّكَ بَاخِعُ نَفْسَكَ شاید جتا خفق انکے ذات اللہ یعنی پلا مرائل خفقے زان میں آلا لما کلاو اگر بھی رہے دا بندہ ما خدا سے گرمی کی گئی دا گورا بنین مستوی اس تو سایدار مجھے دا دا ایمان گرمی دا مارا ما دا پتہ نہیں سکتا ایمان دے کم گورا ہے کر جلے فَلَعَلَّكَ بَاخِعُ نَفْسَكَ شَاهِدْ جِتَ بَاخِعُ نَفْسَكَ حلاکیت حلاک ان کے ضعف اللہ خفک ان کے مرے قلل غلا آثار ددوی دا سٹیپس دا وجی آثار مانا سا سٹیپس ددوی دا قدمون اغسطو دا وجی دی پا کفر کی یو یو قدم اقلی تو داغی وجی زان بانے تکلیف ہے والے اِلَّمْ يُؤْمِنُوا كَتَرِ دُوِ ایمان رَاڑِ بِحَادَ الْحَدِيثِ پدی خبریں قرآن بانے اصفن او تزان بڑا ان کے دا حفرت دا وجی دوی پا نا ایمان بانے تا افسوس کے نزان بڑا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی فرقان سوچ بس تسلیو شو اِلَّا جَعَلْنَا مَا غَلَى الْأَرْضِ تاکی سرمونگا گردول دے ما آشے علی الارضے چی پزمکہ بانے دے زینت اللہ خائص دے دے پارا لنبلوہم دے دے پارا چی آزمائی سکدوی بانے ایو مخصن و عملا چی کم یو دوی بہتر دے دامل پیتے بار بانے نوز دے یو جملہ چی پیغمبر علیہ السلام دے زین چیوا چولا چی دے دنیا جوند موقوف پدے بانے دے چی پدے کی با اپوزش موجود دی سب با موجود دی پدے کی بتضادات موجود دی پدے اقتدار دولی کا چی دنیا لائف مجموعات الازداد دی لائف چی دی مجموعات الازداد دی کمبینیشن آف اپوزٹس دی دنیا ان کمبینیشن آف اپوزٹس دی پدے کی بخونی اور پدے کی بدوی پدے کی بسپین وی پدے کی بطور وی پدے کی مومن وی پدے کی کافر وی پدے کی موحد وی پدے کی مشرک وی پدے کی بس صالح وی پدے کی مفسد وی پدے کی بوجہ وی پدے کی موڑ وی پدے کی لوگ وی پیو سڑی بانی لوگ وی مارا بہن وی تند وی سیرابی بہن وی صحت وی بیماری بہن وی صحیح دا مجموع تو لازداد دے اللہ تعالیٰ وی دا خود دنیا بیوٹی دا دا سجل ہے دا دنیا بیوٹی اس سفلا خانہ خیر تو خود کنک اللہ کار کر فرید خان دیر مدوش رو دا کار میں رکھا رہے اس پر ایک خان چھے دا تکیو کی تشے تکہ کباب چھسو کی دا تکہ کباب چھو کی او اغت منگ خرو نو خند را کئی ولی زنگا چھے لوجہ لالتا تشے لوگا دا اس کا لوگا نہیں نو بیا کو تکہ پڑی دا چھے سالم گگ دلن سو کی نیس خند را کئی وی بادشاہ وزیران تپوسو کو وی خوراک کے سشے مزیدار دے نیو وزیر وی یرے جی مایان چی بھی تو کی فش بلوی یرا جی غٹا غوہ چی پہت درین ہوئی یرا لیمڈا چی دا پٹی تھی کیوں کے دا ٹول لے یو وزیر سے ایو خادم سو خادم چیل پنکے ہوئی
اگر ہم بادشاہ تک ہو سکتا وی تو آئے ہوئے اگر بھی جو خوراک کی نفسی ہی ہے شیم مزیدار مزے دار لوگ ہے جو خوراک کی مزہ پیدا گئی تو جو دیر قیمتی وی دار لوگ ہے جو خوراک کی مزہ پیدا گئی وی کہو گے نگو چا روٹا ہے اہم دور خون کئی سرے ہوئی چا مزے ہوگا صحیح شلمبو سرے با وہ چا روٹا ہے کوئی دا سا خون بگر کئی صحیح او کو لوگ ہے نہیں نظارہ مد بکی کی کری تا تا بوئی خونہ تب وائے ضرورتا نہیں کی گی صحیح پا دی ظلم گھر سی دکھے چھے لوش نشتا صحیح شو نوس دا خوراک خون دا سر وجہ دے دا لوگی دا وجہ دا سیرابائی خون دا سر وجہ دے دا تند دا وجہ دے دا لباس خون دا سر وجہ دے دا بربند دا وجہ دا صحت خون دا سر وجہ دے دا مرض و بیمارائی دا وجہ دا نیکہ خون دا سر وجہ دے چھے مقابل کی بدی ہوگی دا دا رنا خون سر وجہ دے چھے مقابل کی تیارم ہوگی فلقان اس نے خبر اللہ تعالیٰ پہ عمر صلی اللہ علیہ وسلم کو اسے کتا داغواڑے دنیا کے دو خلق مومنان مجھتا پشان لدے امکان مجھتے داخل دنیا بیوٹی ندا تر دنیا استاد ایمان دا فن ذکرے چی مقابلے کے لئے ابو جار وہنے حرامی بگرد دے نمر لئے شیطان موجود دے کہ استاد ایمان دمرا قیمتی شہدے صحیح شو اِنَّا جَغَلْنَا مَا غَلَى الْأَرْضِ تَاكِفَرَ جَغَلْنَا مَا غَلَى الْأَرْضِ مُنْگَرْزَوْنِ بِيَا شَيْتِ فَزْمَكَ بَانِ دِي زِينَةَ اللَّهَا دَا خَائِسْتَ بِيْدَ پَارَ دَا شَرِي دَا شَائِسْتَ بِيْدَ پَارَ لِنَبْلُوَهُمْ نُدَا يَوْ قُدَارَ چِ دنیا جوان روان ہی پا دی اپوزٹس کمبینیشن بارے دی نمبر اول او نمبر دویم چِ دے انسان پیدائش کے حکمت ہی ابتلا دا سشد ابتلا آزمائش سشد آزمائش نو آزمائش کو بارے چینے کو بدوارا موجود دے کٹور خلق نے کہا نہیں کہا آزمائش کا نگ کشتا صحیح اس کے سڑے دنیا میں رہا تعلق کشی اسی چرتا غرقی اغار کی کی گئی غرقی اغار کی جدا اللہ تعالیٰ عبادت کو ملتا دا غی عبادت اس دم رسول ہم نشتا سواب خدق کرے جو قدی گن کے اسے گی او بیان خدا ترک کرا لگی چی بیان خدا زمان شیخ رحمت اللہ علی آغا دے باپ کی ویلتی فاو گئی ویو بودائی جڑل ویچاری تپوزو کہ موری ولی جاری وی زوی میں مرش سمجھ زوی میں مرش حورتی داستاز وی سنگ سڑے ہو چی طور پر دور جاری وی دے نظر چاہ دے خیو نظر چاہ دے بدے ہو وی بیان مکی جارا بیان خو مرخ ہو صحیح شو بیان خو انسان کی نو چی نظر چاہ دے خیو نظر چاہ دے بدے ہو زکر دنیا مقصد تارے چی یا خیا یا بدیا صحیح یا خیا یا زمان شیخ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے وی چی مسلمان ہے نو ٹرائی کہو چی داس شیر ہے کہ ابو بکر سے کوشش خدا کہو ٹرائی کہو چی داس مسلمان سے لکہ ابو بکر چی ہو اور وی چی کافر یہ نو بیام کوشش کہو چی داس سخت کافر لکہ ابو جان سے صحیح وی کل ہم عبداللہ ابن عبی منافق زان نمو جوڑا ہوا خو یا دی طرف تشا یا بیہ اکریم شاہ یا بل اکریم شاہ یا انتہائی خطر شاہ انتہائی ناکار شاہ صحیح او چستا متعلق کی سلنے کی جو پتہ نشتا ہے اپنے سارے دیتا بس سارے لیو خونسا مشکل لے لیو خونسا مشکل لے خونسا مشکل لے خونسا مشکل آگئی چیزا متعلق کی سلنے کی جا سارے دیتا خونسا رہا نفس رہے سوئے بڑتا ٹرانسویسٹائٹ یس ٹرانسویسٹائٹ انگریزی کے بڑتا ہوئی ٹرانسویسٹائٹ دو قسمی یو خواهی چی بی سڑے خواست اتوار و عادات لخل بشانی وی دا بدن پا اعتبار سڑے دی خواتوار و عادات دا شد و پشانی شد غنی جامعی شد غنی دا فلان فلان نور جی سڑے ناغت ہوئی ہم پرادائیت اغت مخنس ہوئی حدیث کی ورد سو مخنس ہوئی صحیح کیا اگر اوزان پا پلا شد جوڑا کرے دا او یو خونسا مشکل دے اگر خدا پیدا کرے دا سی چی اگر ہم سڑے بھی ہم خزائی یا بالفاظ دیگر دے سڑے بھی او نشد دی صحیح اگر دوارا تقاضی دی بدن کی ہی دوارا تقاضی موجود دی صحیح یو شیگان یو لوی مولا پیش ہے منطق کی جیتا ونو لیکن اگر نوی محقی توسی محقی توسی نتوسو محقی تو اگر در سو سبرا خانا اگر در سو او داگر پا حسری کی رکلی دی چاہا وعدہ کرو مو وعدہ شو مو دا نوی نوی مسئلی بیادا وی فرد جانا دین کے طور نوی نوی مسئلی دی نصور اللہ علم نے محاقق توسی پا منطق کے لاجک کے دمرو لوگی کتابوں نے لکلی دی بس خدا پیرا کردہ قصر
ان جعلنا ما على الارض يقينا پیدا کړی دی هغه چې په ځمکه باندې زینۃ الله خایسته د پارا له نبلوهم د دې د پارا چې آزمائش کو دوی باندې ایهم احسن عملا چې کوم یو د دوی به تر دې عمل په اعتبار باندې و ان لجاهلون ما غليا ايقینا منغا لجاهلون ما غليا ګرځون کی آسیلا چې په ځمکه باندې سعیدن جرزا سعیدن نو سعید وی میده خوری دا میده خوری دا او جرزن مانا وچا جرزن مانا وچا اللہ تعالیٰ فرمائی چه داز مکہ بانی سمر شید یا بطن نمری زرے زکو خوری سر بے خوری کو خوری سر بے خوری کو او جرزن مین وچ بشی نین زن نمی کری ام حسبت ان اصحاب الكهف آیا تا دا خیال کرے دے چه ملگری دغار ورقیم ادرقیم ملگری دغار او درقیم اس درقیم دتی پا تفسیر کی دا مفسرین اختلاف دے چه رقیم پا مانا دا مرقوم دے او مرقوم مانا مکتوب مرقوم مانا مکتوب لکل شوے صحیح رقم رقم مانا لکل لیکن نو رقیم مانا مخطوطا رقیم مانا مخطوطا چی ردوی دغار پا خلی بانی یو مخطوطا لگه دلیوا یو لوح لگه دلیو پاگی بانی ردوی نامی لگه دلیوی صحیح نو دی وجه چا با دوی تا اصحاب کاف دغار دو وجه چا با دا اغیر تختی دو وجه ورطا اصحاب الرقیم بی تختی والا خلق سوک والا تختی والا خلق وان تختی والا نمون لگه دویم رقیم دو دوی دا غصبی ناما وچی ورسنو رسی ذکر راگا در قرآن کی او درین رقیم دا غر من دی چی پا کم که دا غار دی و دیور تا پناہ غصبی دور دور آنم دی غار دور آنم منطقی کو منطقت الرقیم بانی مشہور دی او غر دوی جبل الرقیم اردن کی غار تسوئے جبل الرقیم ام حسدتان اصحاب الکافی آیا تا خیال کر دے ان اصحاب الکافی چی اصحاب کاف ان اصحاب الکافی چی اصحاب کاف اور دوی دا علاقہ دا دا بحیر لوت اور دریا اردن پا میس کیوا بحر لوت دا بحر میت تے ڈیڈ سی دیتا بحر لوت سوی بردہ بحر لوت ذکر دغا دا دلوت علیہ السلام قوم اللہ دا سمچت کر اور اُلٹے راوا چھو صحیح یہ انگریزی کی کتاب میں لابی دی پیرش دی نیشن دی پیرش دی نیشنز ناغے کی آنکول ہسٹری لکھر گیا ناغے چی دا سمچت کر اللہ دے را خلاص کر ندغا سمندر کی چرا اگر دل نو اغا دا زمکی طول اجزا آپا دے سمندر کی دا سے تحلیل شو چی دو بو ڈینسیٹی دو رم زیادہ شو کسافت دو رم زیادہ شو چی اس پا آغا وہ بانے انسان سملی نو ڈبئی ہے نا آغا وہ بانے انسان سملی نو ڈبئی ہے نا دو پاک پرہ بکی سملاستا دو پرہ بکی سملاستا بس آغا دی گردائی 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 حالانکہ نوی سمندر دی آغا دی گردائی جوان پکی نیشتا جوان پکی یعنی مین شرط انسک شرط جورا مہے چنگش ہیچ شے پکی نیشتا صحیح صحیح ندا ٹول سمرہ سار سو زن سو سو سچی بھی چیدہ دا سر راو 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 پکی آتول ور سرہ تحلیل مچ سکتا ور سرہ صحیح اکلو سرہ مچ سکتا ور سرہ ندا غیر ڈینسیٹی تو مرہ زیادہ شوا چیوز سبلا خانہ تا پا سائنس کی ویلیو چی سو وجہ دا چی پا سمندر کی یو ولد گنڈل استن اگر دو بیگی او یو دو شپ پکی ندو بیگی مسئلہ چی دا دی استنی وزن دا مساوی الحجم قبونا سیوا دے دا دی وجہ دا دو بیگی دا شپ وزن دا مساوی الحجم قبونا کم دے دا دی وجہ اگا ندو بیگی زکر شپ وزن نا کوکلت صحیح او سمر حجم والا او بیچے رانیولی دی دا اگر وزن اگر دی شپ نزیاد دے دا دی وجہ شپ پخبرہ
شيء دمان ساتل او هر چه رستن ده اوز دا غیر سور خجم ده نو دا غیر خجم او بچ راواله نو دا غیر ندر رستن وزن سوا ده ده وزن دا پکیلو دیگی صحیح خوچا پکی جواب نکلو رستن ذکر دو دیگی چه لامبو والا نور دی او شب ذکر دو دیگی شغال لامبو والا صحیح جواب اخو نوزان سا ده انسانی باڈی کی سورا ده انسانی باڈی او حجم سورا ده ده چه پاگا بحر مید که سورا قبو ده ده حجم برابر وی داغی وزن ده باڈا نسیوا ده داغی وزن ده ده باڈا نسیوا او ده وزن ده چه کم انسان یعنی مر انسان ده ده عبوت ورو گردو خدا مره بچ ساتی صحیح عبوت ورو گردو نو داغ بدن خوب پڑتی گن صحیح داغ بدن خوب پڑتی گی داغ حجم ده مساوی الحجم عبونا یعنی حجم زیاد او وزن کم شي په موبانه مې چې وزن په موبانه کم شي نو به څه تر اوسه صحیح څه دی نه خچیر ده چې لاسه په بهلوت او پښتو دریا وردن مې سکه دریا وردن او بهر وردن کې بهر وردن کې بهر وردن د اسرائیل او وردن په مې سکه دینه نبر تو دنه سی دنه بجی قبرون دی اصحابه کا جوندی وو اوس دنه پرات انتظار کوا سر جیمز یو پریس دی دولی کا سر جیمز جے اے ایم ای ایس دے پسلور سوا او دو پندوس کی پیدا شوئے دے 452 عیسوی کی او پسلور سوا سلور او یا کی دے پسریانی جبا کی پل مواعظ بھی کری دی سریانی جبا کی پل مواعظ بھی کری دی او دارے مختلف جبوں کی ترجمہ شوئے دے اغم دا کس خپل کتاب کی بیان کرے گا جبن جو کتاب نکل رہے دی فال آف رومن امپائر دی فال آف رومن امپائر اغم داغا چپٹر نمبر 33 کے چپٹر نمبر 33 کے دا صحابہ کاف واقعہ نکل کر گئے اگر دا بادشاہ نو نکلے دا زمانے ڈیکیوس ڈیکیوس ڈی ای سی آئی او یو ایس ڈیکیوس او مفسرین ام تفسیر کے در بادشان ام کل ڈیکیوس دیکی کل ڈیکیانوس دیکی کل ڈیکیوس دیکی کل ڈیکیانوس دیکی سکا مختلف ایکسنٹ بدل سی نمون کیوں فرق راضی صحیح وقت سرپ نمون کی فرق راضی جو کاکاو خلق مرتا حیاتے حیاتے کاکا رہے سرے نظرم یہ مولی سے وغور تے رہے پتی آواز بانے پتی آواز بانے گا ہاں مکہ لگو اس تانم ران کرے آگوی مادر جی کلے پیسے ہوئے اور خلق اللہ میں ڈوڑائے اور کولا چائے موڑ کولا پی خلق برا تو محمد آیات خان پہ وی بیا میں ڈوڑائے بس را صرف چائے میں اور کولا ہے پیسے کم شے نوی خان میں ورکٹ کے محمد آیات دی رہا تھا صحیح نوی اس چند رہ دیا یو ذر کولا شو یا دو ذرہ ہاں نو محمد نے نکٹ کو بیرے تو حیات کیا کہا دے صحیح وی اس اگر یو ظلم چینے شو مرکو لینا حیاتے رانے گھر کو وی کال لے چھے زان نو منو تشتے وقت باتے کے لہو چھے حیات رانے چھے اگر ترہور کرا آپ کو زمونگا محمد حیات خان دے صحیح کو اگر زمونگ دے کرنے دے شیر شاہ ہو دے شہزادہ صاحب نے سو پہ
ندا بادشاہ دروم حکمرانو د دو سوا نسل ویت نتر دو سوا یو پندوس بولی دریکالا او دا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پا فالا ورز باندے دم مثالی ظلمون شروع کری دے بس دا عیسائیت فکری طور مخالف ہے او گیبن د دې د خار نوم لیکلو دا سابقاب د خار نوم افسس ای پی ایچ ای ایس یو ایس افسس او مفسرین هم تفسیر کې نوم لیکي افسوس دا خار درومیانو مشهور بندگا دا نوجوانان پاخه مسلمانانو د عیسیت عیسی علیہ السلام باندې پاخه عقیده وه او بادشاہ د عیسیت سخت مخالف و لہذا دوی متعلق ورته رپورټنګ وشو سدھا بھی ٹیررسان ندوی گرفتار کرائے اس طرح نہ واقعہ اللہ تعالیٰ ذکر کہی چی ہم حسبتا آیا تا خیال کرے دے جا سابقہ وہ صابر تیم کانو ملایا تلا حجبا بھی زمونگا عجیبہ نشانو سکو کانو میں نایت نا عجبا دوی زمونگا دا عجیبا نشان اللہ تعالیٰ وی که تاریخ دولت ہو دینا ہوں ماتی بو واقعی آدوار تا ملاو شی تا دینا ہوں خوچلو دوی تا پوز دے کرے دے دوی جواب در کون کنی دینا ہوں ماتی بو واقعی تاریخ پشتا اذ اول فتیتو الالکعافی یاد کاغو چی پناو آغستا الفتیتو دا غزوانان الفتیتو دا غزوانان الالکافی غارتا فقالو ندوئوئی ربنا آتنا و رب زمونگر آکی مونتا من لدن کا رحما دا جانب پنن میرا بانی راکی و حیی لنا او فراہم کی مونتا من امرنا پا معامل زمون کے رشدا ہدایتا و استحکام دا زمون کا معامل دین چیدہ ہدایت راتا فراہم کی و ہدایت کی استحکام راتا راکی چھے کمزوریش گارا نکو کل سلی بھی خوب مسلمان مجھے تکلیف پی راشد زہی پشی اللہ تعالیٰ نے منبا نے ابتلان رہا ہوئے خفکر رالا اللہ نے اس کا کام رات رہا کی فضربنا غلا آذانہم ضربنا غلا آذانہم مانا دا چھے من سیل کو لگو لو دیکھو غوگنو بانے سیل میں لگو لو دیکھو غوگنو بانے مانا دا چھے ادھم اکرل لیکن یہ سڑے ادھے چھے غوگنو اسی بھی لگی تبی آوری گل گئے فضربنا غلا آذانہم آوری گل گئے اندھی مانا دا ادھن ہے فضربنا غلا آذان مونږ ادکړل دوی ډونګي مو ادکړل ضربنا غلا آذان هغه خوب دی چې سړی درون کېږي فضربنا غلا آذان مونږ دوی ډونګي ادکړل فل کافه پغار کې سنین سو کالا ود دل شمیر له شیل کالا اوس دا سو کالو رسول الله تعالی ذکر کوي بیا ثم باسنا ابیا ما دوی را پورت کر لینا لما دے دا پارا چی منگا مشادو کو ایو الحزبینے چکم یو دو گروپنو نا اخصال مال بسو امدا آخش میرون کی دیدا غا وقت دا پارا چی دوی تیر کرے دے چی آیا دوی تا صحیح پتا رہا چی سورا مودے تیر رکھلا کہ اللہ تا صحیح پتا رہا نگویا قصد اصحاب کہب
دا الله تعالی دلیل کو له پسو شین باندې دا طریقہ نمبر اول چې ایمان دے خطر کی نو ہجرت کو اللہ دین دی او چې ہجرتو کی نو اللہ تعالی بدر سره معاملہ کوي خارق عادت خلاف عادت څنګه خارق العادت پنو کا سورہ جنتے پات کیږي سورہ مدمج جنتے پات کیږي ہر کد حالانکہ پڑھو کا پسند سڑے بندے نشی پا دکھے دے او دکھے دل چلاتونا لس گھنٹے کی نبیر سڑی سینہ درد شروع کی رکاٹو سٹیمی سینے تر آتی نسڑی سینہ درد شروع کی بیا نور نشی دکھے دے سیدہ او دکھے درے سوا نو کالا مسلسل دل درے سوا نو کالا نو گی کے دل نتل گی کے دل نے او دسما دے ضرورت راتا صحیح او نے سینے درد کو خارق عادت سشے خارق عادت خلاف عادت انیویوبل سنگا انیویوبل غیر عادی طریقے سے نمبر اول نمبر دو دار کوئی ود کی دل بریسوا نہ کالا و بیارا جوندی کی دل راپورتا کی دل دائے پا باس بعد الموت بانی دلیل کرو چکم خدای خلق بریسوا نہ کالا و د به خوراک او بیسکا کا ساتل شي او بیا را پاسول شي اغه له په دې قادر شي مړي بیا راځي دي دا مړي راځي دي کیدل نه موږ په تو کې دربل مسل نه مړو ده یو شه دي مړو ده یو شه دي او دریم چې د حقایق او اثر پتا دا صرف الله پتا ایون دو انسان چی کم مبتلا دے پدے معاملہ کی حضرت ہم کلے پتہ نہیں لائے معاملے اس دے ادو دے سوا نہ کالا دو دی پا بدن بانے دا عمر کر شو اور اس تو اللہ تعالیٰ ذکر گئی ایک پلے کنفیوز چی مصورا وقت رکھا خبر دین کرالا نو پتہ ہو لگی ادرین و مسئلہ چلے حقائق و علم چاہتا دے اللہ تعالیٰ کی آوازی نحن نقص عليک منگ بیان ہوتا تھا نباؤں کی سردوی بالحق کے تفصیلی انہم فتیتن دا زوانان انہم فتیتن دا زوانان نہ دا زو بول کے دا زوانان صحیح زوانان کو منگا ٹولی پوچھ سڑے جوان مردے کار کہ منگو دا زوان دے صحیح سڑے دے رنگ دے سڑے دے انگا سو ہاں رنگ دے سڑو دے پھر چا کرے کلا پتہ ایک جوڑا ہو کی نون جاؤ تے تو سڑے رنگ سڑو دے فکر سڑی تو بارا کار ہے تاریخ مر جوش صحیح نو جو دجوان مردے کار کی سوکو کی نو سڑے کو ٹون سڑی وقت خلق اشارہ کی دا سڑے دے دا سڑے دا سڑے اللہ تعالیٰ ہوئی دا سوانان دا سڑے انہم فتیتن دا زوانان و آمنو بربیو دی ایمان راوڑو پر و دگار پر بانے و زدناهم ہدا منگ دوی انکریس کریو پا ہدایت کے و ربطنا غلا قلوبے ربطا یربطو تلول تو بھی سوشیتا تلول تٹائی انٹو بائن اور منگ تلول کریو دوی پزنونو یعنی استقامت مولاور کرو منگ تلول کریو دوی پزنونو مانا استقامت مولا کرو وربتنا غلا قلوبیم اونگ تڑل کریو پدرون دزوی یعنی استقامت مولا کرو سنگ استقامت مدائی بیان دیا از قامو کل چدی ادرے دل دپاس شاروان دی فقالو ندوی ربنا رب السماوات والارد بادشاہ پخل کو دا منن چر رب زین بادشاہ بخار کراو تا دا بے منن پی چر رب زین دا زوانان چې دا هغه مخکې ودرېدل دوی ورته ربنا رب السماوات والارض زمونږ رب د اسمانو او د ځمکې رب دی ته څه دغه لوبه جاي صحیح هغه ته یې څه ګن مو جاي تاسو پښتو کې به موږ تاسو ویلي صحیح ته پښتو الفاظ به څه چې تاسو د خلاص ویې زمونږ رب څوک دی الله دې چې اسمانو او د ځمکو دا ډېر مشکل کار دی چې د بادشاه او د حکمران او بادشاه هم داسې کہ نہ پکی عدالت بھی ہے نہ پکی جمہوریت بھی ہے نہ پکی انصاف بھی ہے نہ پکی قانونی بلکہ ڈکٹیٹر بھی صحیح میرے ڈکٹیٹر مخ کے خبر کھول لیکن کیا تر ڈکٹیٹر قانون کو صحیح دا خپل نہ دا خپل جبے انت قانون نہیں کتاب کی ڈکٹیٹر خپل جبے کی قانون دی او چا سو میں نہ قانون دے او چا سو نہ قانون دے دا سے وقت بیا خبر کھول دے مشکل کار دے
صحیح اس کم دے کہ ڈیموکریسی بھی یا عدالتی نظام بھی یا سلیکل قانون بھی سڑیل تب خبر کونے چیز حکمران مقیوم صدر مقیوم کئی صدر اعظم مقیوم کئی گورنر او والی مقیوم کئی چکا ورطا پدر ہمارو بسو کی عدالت تو ہمیں بانے کی سبو کی عدالت تو ہمیں بانے کی زمان اٹرنی بوم لگے اردو اٹرنی جاہ بوم لگے زمان اٹرنی بلگے اردو اٹرنی جاہ بلگے صحیح او دغه وجه ده چې بلا ډېر خلک هغه داسې ځمکې ته ونیږي چې هلته بیا د دې ملک قانون نه اپلای کېږي چې اټر دې رانولي څه ونیږي اټر ځکه اټر مې راول بیا خو جنګ کوي اټر مې قانوني جنګ کوي او قانوني جنګ کې سړی بیا بادشاه دی هم هغه مار خوري شکست کوي خو چې کوم دی قانون هم نه وي عدالت هم نه وي نو اوس په ډیکټیټرشپ کې هلته قانون نه وي قانوني اس قانون عدالت وي ہاں پر آئینام وہ نہیں چاہتا ہوتا ہے ڈکٹیٹر وہاں کی آگے نہیں چاہتا کہ ڈکٹیٹر وہاں سو ہوئی نو عدالت ہے جج وہ ماں کار کے انسان کاغت ہم پتہ رہا چاہتا کہ اگر کارنا کو انہوں سور پسکی بس با نن سبے روان کرے ہیں میں پہ دا سے حالت کے حق خبر اکول دا سے حکمران وان دے دا جہاد افضل دے حدیث کی راضی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حق الوداع کے پوشہ با میرا سورو چیلی رنبائی جمالی ترانے او جمالی اوشتا نیو صحابی نے تپوز ہوگا صحیح اما یہ تپوز زکاو کو چی جمالات مشتر خود اللہ مشکل کار دے آسان نے گران دے پورے اولوی جہاد دے پورے اولوی دری وجہ پر خرق مڈے گی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تنی جی ایو جہاد یا افضل کم جہاد دیر بہترین جہاد دے زبا پر خیادہ قوم سبی دیکھے خورا لینے دا تبسم زکا کو چې هغه خدي کې ورته چې ما هم مجبور کې داسې اعلی جهاد وکړو دی وایي پیغمبر علیه السلام ته چې کوم جهاد افضل دی پیغمبر علیه السلام ورته داسې وکړه او خو باندې سور شو روان شو دیمې جمرې ته چې دیمې جمرې ته ورسېد او جمرې بیا وویشته نو بیا دې ته پوښتنه کوي چې ایول جهاد افضل کوم جهاد ډېر افضل دی پیغمبر علیه السلام ورته بیا وکتل بیا په خو باندې سور شو جمرې قوت روان شو چی جمرا قبط را او رسید حضور اسلام جمرا ویشتا اپو خبان سوئید نو صحابی بیا پا درین زل جورت نکا چیر از ما پا خیال زمان دا سوال مناسب نلے کنی پیغمبر اسلام کرم داس نکی سوال جواب خامخاور کئی سوال جواب خامخاور کئی سوال پا جواب کی اگر دا مالدار او دا غریب فرق نکی دلری او دی دی یا دا پیجنگری او دا نپیجنگری فرق زکاو پیغمبر دی اگر نسبای دا ڈسکرمینیشن نیشتا خدا مالا چی جواب نرا کئی شاید چی دا سوال زمان سمناسب سوال نه زکه مخته او پوری روان شي نو چې درې ما جمع راو مشتا نو پیغمبر علیه السلام په خپل تپوس کې ان سائل اکه مرګري تپوس کو غچا ته ده مرګري تپوس کو غچا اوس دا ولې پیغمبر علیه السلام جواب نور کو چې مرګري مونږ په یو اهم کار باندې اختیو دي کې بل شی مو مخه کوا ټول توجه دی یو عبادت طرف ته کې لکه عبادت کې روانه نو دې وجه مالا بالته حق غسر خپل په تواب کې خلک لګیا لري ټلیفون باندې خبرې کوي چې خدا سیل پوښ دی شیطان په دې نمبر شي دی صحیح دی به له منځونه خراب کی دی له بیان خراب کی دی له درد خراب کی دی له تواب خراب کی دی له صحیح خراب کی څه عذاب دی بس میوزک لګیای په مسجد کې میوزک بیت الله کې میوزک دا څه عذاب دی ها او درنه پیټو خلک نه خبرې کوي فتنه شوی ده د شیطان بعد دیم شیطان دی دا عبادت ټول خراب کړ خو زه د یو پیغام نه دا پته لګي چې پیغمبر علیه السلام حالانکه جمرات مشتل واجب دی جمرات مشتل و طواف فرض دی طواف څه فرض دی هغه واجب عبادت کې پیغمبر علیه السلام وایي چې کوم عبادت کې ځان ټوټلې هغه ته ډیوټ کا ټوټلې حالانکه هغه صحابي هغه څه دنیوي خبره هم نه کوله دینی خبر ہے بولا دینی تو بولتے ہیں علیہ الصلوۃ والسلام کہ ابھی ابل کو ابل وہ ہم تو کو نہیں فارغ صحیح دایا وہ خبر جو نو ترا ہوا تھا بے منو تھا کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے لگا عبادت نہ فارغ سے نو دے سائل سوال یا سائل اگلے صفر کی ضرب ورتا تو لگا اہمیت نے پیغمبر علیہ السلام نظر کی کہ سوال دے ہم اہم دے تم اہم ہے کو موقع نہ ہوا دا موقع نہ ہوا یاد پیغمبر علیہ السلام سے پوچھ کے اے نہ سائل اگر مرغی جی تپوس کو اچھا کرے زين حضور صلى الله عليه وسلم ورتي افضل الجهاد كلمه حق عند سلطان جائر بهترین جهاد ته ظالم حکمران باندې حق خبر کول دي بهترین لکه عام جهاد ته کوته زي يا بشيکي
یہ بن شہید کیجئے ذکر ضروری ہونا جس کا دشمن نتابہ نے غالبی کلو تم غالب کلو سے تب ہم غالب او دلتا بادشاہ او غم ظالم او ڈکٹیٹر چنے پکی جمہوریت ستا نہ پکی عدالت ستا نہ پکی محکمہ ستا نہ پکی قانون ستا یہ یقینی و حقی خبر ہے جو مغز زور اور دے تو پھر اسے زور اور دے گی تو مغز زور او جہاں زور اور دے او کلمہ حق کے چلے اگر نہ مرتا ہے خلاف تا نو نتیجے سے مر یعنی تازان یقینی مرگ تا تلے لے لینا بہترین جہاد دانشتا افضل جہاد کلمہ تو حق عند سلطان جائے نتیجے زوانانو دغ جہاد وربطنا على قلوبهم استقامت والكذيتا اذا قاموا قلت بيودري دلت باسيان والدي فقالوا نويوي ربنا رب السماوات كي رب زمونك رب داسمان ودزم كده لن ندعو من دوني الان منك بنبلو بغير دي الله رب المعبود لقد قلنا اذا شتتا اور ایک ادا سے موقع نو یقینا ممبئی اور خبر اکڑی کہ اللہ نہ علاوہ بل معبود امن شریک کو پیدا کر نہ بڑی گند خبر ہے شکت مانا چداغی پر گندگائی کی اس حد نبی دا آنا درجے خبیث خبر شکت دا ڈیلوی زیادت خبر دا ڈیلوی زیادتی اور دا وائلیشن خبر دا ٹرانسگریشن خبر اور اس کی طرف دانا چی دائر ہوئی چیز مونگ رب رب السماوات والارض و دا اغنا علاوہ کہ مونگ بل چاہتا رب وائیو دا دا انسانیت خبرہ دنا دا دا عقل بندہ خبرہ دنا یعنی مانا دارا چی بالپا دو بیگر بادشاہ تا ہوئی چیتا بیلا کہ خرے چیتا دا انتا رب وائی علا سو چیتا تا رب وائی دا تا سکور سنگئی خرون ایک و لکائی منش دا صحیح اور پھر پدی اکتفاہ نکڑا ہاں پھر پدی چی باٹم لائن کرے اگر اتنا خبر ہو اس پہ تصویر کے ایکسپریس ایک ہوتا وی هؤلاء قوم اتخذوا وی دا زمونگ قوم دی اتخذوا من دون آلهة دی جوڑ کری دا اللہ نا لو نور خدایان لو لا یاتون علیہم بسلطان وی دی رات ندی کری دا دی خبر اقبل دا پارا بسلطان بین پیو واضح او کرسٹل کلیر دلیل بانے دا اللہ نا لو بل جاتا خدای وی نو پدی بانے سا کرسٹل کلیر دلیل کو لپکار دی نو سے دلیل و سر نہیں تھا نو مانا دار کہ دے خدا با نے افتراء کی خدا سے شریک پیدا کر نو دوسرے سے خدا با نے افتراء کے جوڑول کے پہ دروغ پہ جوڑے نو ور پسی فیصلہ ہوا کہ فمن اسلم پس نشتا نے زیاد بالنگ آ جانا افتراء علی اللہ جگ جوڑ کری اللہ تعالی با نے کذب دروغ نو مانا دار چٹولی میں اگر یہ ٹول چار پر تو ظلم بانے گا ٹول خلق کی ناس دی ٹول ظالمان دی ٹول چنہ مستائی کے منسٹران ناس تو والیان ناس تو دلوی جرگی ممبران ناس تو ٹول اب بلاگان ناس دی ویدہ ٹول خرزہ من دی اس مانا نو ضرور ویدہ ٹول نہیں ہوئی ٹول ظالمان دی صحیح اس بادشاہ یو خردی جرت تو کتا چنہ سمرہ جرت من خلق ہے صحیح حالانکہ اگر بادشاہ سر قرص کو نو خوبص پوری کرے دسنے ظلم کے سڑے سکے ہاں شنک گئی فند گئی پانسی گئی صحیح خود زوانا نے متعلق دے تو ہوئے وہ تاثر ادھر ٹائم در گھوم تاثر من لڑ سے سبا ہو گیا خبر ہے اسپیڈی والے سوچ گئے میں کہ استاد زوانی دا استاد سے چلے زوانی دا دن پان تاس دغت نظر ایسی میں دی خبر ہمانے سو چکے تاثر ایموشنل شیوی ہے سمجھے شیوی احساسات شیوی ہے ندی چې بار راوت اے چې څنګه راوت خپل کې یو بل سره خبره په سبا به موږ سره خبره کو خبره کوم دا کوم چې دانو مو کوم خبره هم دا کوم ځکه چې زمونږ د دې یو بل سره سمې نه راځي دوی په یو لار روان دي موږ یې بل کوم مخالف شي بچ زمونږ د دې خبره دا د سمندر دو بیچو نه دي چې کله تر قیامت هم یو بل سره یو ځای کیږي نه د سمندر دو بیچز امکان څه کومه د پوری عمر سره یو ځای شي بیس دو بیچ دیر دی د دې وجه چې نه کړي یو بل سره یو ځای کیدل شي نه موږ د سمندر په یو اړخ کې سمندر په بل اړخ کې دی یو ځای کیدل امکان نشته زمونږ لوی عقیده کې ډېر لوی فرق دی نو دې وجه وي چې وای زه اتبلتم او چې کله وې تاسو ځان لشي دې د دنیا د عقیدې په اعتبار و ما یعبدون او د هغه خدایان چې دوی عبادت کوي سوای د الله نه فاو الى الکافه نو بیا پنا واخلي یو غار ته یو تخته او چې تور ابور تر شي
بس دا سے غار بنو سوئے ہو تو رب رب ہو گئے چفاؤو الالکافی بیا پناوا خیو غار تا ینشر لکم ربکم اللہ ارساس و رب بدر کی تاثلا من رحمتی رحمت پر ویحیئ لکم او فراہم بکتا تا من امرکم پو معاملت تاثکے مرفقا اسباب دا نرمائے اسباب دا نرمائے او در حق مان اللہ تعالیٰ ویدو جو لڑا غار تا لڑا وترشم سیزا تلغا وترشم سا اتبوین نور ازا تلغا چکل راکی جی تزاور ان کا فیم باتلے بینے نو دے علف گئی دغار دوینا کی جانب تا و ازا غربتو کرچ نبی کی تقرز ان سا تشمالے نو بیا پری دوی چپ اڑخ تا یعنی دا نور چی سہر دی نو دے پا خی سنگ بائیں تیری جی چی مازیگر پیو دی دا دی پا گس سن بانی دی پا دا چل طرح سی او نقشی تا گوری او دا زی اپنائی کے بلکل ام دا قان دا دے چو خدا دا دا یمین دا چا مراد دے دا ننوتن کی دا چا چی کم سڑے دے غار تا ورننو سی نو دا اغر راس او چپ مراد دے چی دے ورننو سی نو مشرق دا راس تا رسی او مغربی چپ تا رسی نو دا مشرق دا چی کرن ور راسی دی راستہ لاس پانے مغرب کی کلا پریو دی دادا غار چپ طرف دی وَتَرَشَّمْ سَيْزَا تَلَا تَزْعَوَرُ عَنْ كَافِرْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَيْزَا غَرَبَتُ وَكَلَ چِبِبِيرِ تَقْرِضُمْ نُقْرِبِ دُوِ ذَاتَ الشِّمَالِ وَهُمْ فِي فَجْوَةٍ مِّنْهُ او دوی فی فجوت مل ہو فیو فرا خضائی کی ریت دے غار مجھے نقشہ بیر تجوڑا کہ انہوں علاو پوری گئی ایدا دا دے دا غار دا انٹرنس دے مجھے دا دی نیس کی دا سے کلاو شوئے ایدا دا گیا کرنے صحیح مسلو خبرو نبی دا جی درے دا جی دا دا جس کی قبر تین چھا پیر ہو یہ دبی دے نور پین فرنس دے دا جی دردر طرف نے اسورے دے بند اس کو بند دے گھٹا نبر دا پر دے دا یہ اسورے دے دے دا اپنے دار پسے بند اکلا راکو سوے دے بارے دغه میس کې کوم دایځي پرته دي د فجو وي فجو معنا فراح ساتای ځکه چې انټرنس دایم تنگ دی او هغه انډي هم تنگ دی په دغه میس کې فجو ده فجو معنا فراح ساتای او کولاو ساتای او د فجو دیو معنا ده چه فجوه آقا ده برا نکم سوله چه لیگه تا فجوه گئی نو دوی چون که ده اغیر دلان دیده و سوله بلکل دلی میز ده پاس ده صحیح و هم فی فجوه تیم منو اتی پا فراغ بای کی دی فراغ ایسا کی دی دی دار ذالک من آیات اللہ دا آیتون دا اللہ دی نشانی دا اللہ دی من یاد اللہ واسو چھ ہدایت ورکی اغلا اللہ فول موتد نو دے ہدایت یافت دے ومن یزلو سوچ گمراہ کی اللہ فلن تجدلو ولی المرشد نو تنشی مندے اغلا پارا ولی المرشد اس سوچ پروٹیکٹر چھ اغلا ہدایت ورکی وتخصبہم اعقابا اس اللہ تعالیٰ وی دا سورہ پوریش دے جو اندیو سورہ پوریش دے جواندی وکنت تحسبهم ایقاظا نو پیغمبرا کتا آغا وقت لے نو دوی وو او دو خطاو پی خیال کو چکنی دوی ویخ دی چکنی دوی زکر دوی سترگی غلی دلے او دو پا غلی دل سترگا رونی وتحسبهم ایقاظا اوی بطر چی خیال پا دکو دوی بالے دوی خو وهم رقود خدوی او دو وَنُقَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَمِينِ أَوْ مُنْغَا چِ اَرَوُلُ مُدْوِيلَا فَخِ جَانِبَا وَفَجَزْ جَانِبْ بَانْدِ چِ بَدَن تیرا حق ملا ہوشی ذکر دے خوب کی سرے پا اڑا خوری سرے پا رہے یو طرف سٹڑی شی یو طرف
نو سڑے بل طرف توڑی اللہ تعالیٰ فرمائی چھے دقا فطری نظام بلے دوی دا پارا جاری ساتلو دری سوانا کالا وَنُقَلِّبُهُمَ مُنْبَ عَلَوْرَانَ وَدْوِلَ ذَاتَ الْيَمِينِ فِي جَانِبْتَ وَذَاتَ الشِّمْحَالِ اَوْچَبْ جَانِبْتَ وَقَلْبُهُمْ بَاسِتُنْ زِرَافَي بِالْوَسِيدُ اسپیر دوی باسِتُنْ غُلَوُنْ كَو زِرَافَي زِرَافَي تو سنگل ہوئی تب دیت سوائی سنگل ہوئی اندھا مخینے پیر سپیچ بھی لیتا ہم سوائی سنگل ہوئی زراغه باسطن غلوون که و زراغه اغا سنگل اخبرولا بالوسید پخلد غار کی وسید مانا ندا اے دا اگر متستا خود لے چی دیو دار خلد غار لا اے تکی داس ادے داس ناس صحیح قبر ام پا غدائی لَوِتْ تَلَاتَ عَلَيْهِمْ کچر تائب تلاس لکرے دوی بانے یعنی مینز کا آغا وقت لے و دی دلے وے اغه وخت له ادوی دی لري لو ولیت منهم فرارا لو ولیت تبگر دی تلوی ادوی نه فرارا پتیکتا ولا مولیت دکلی شه بوت من هم د دوی د وجه رو بند یریدا زکه دوی نو کان زور زور لوي شو فکر ژوند دیو دوی ژوند دیو د ارث غروتی کېدا چې ژوند دیو نو د ارث غروت کېدا نو درې سو کې وستان زور لوي شو صحیح گیری سرو لیشو نکان سرو لیشو دخپو نکان سرو لیشو سکر جوان دو پکے خود ریان سے بروت کیا دکھا نکے صحیح شو نو اس کا پدہ حالت تیرے کتا لگا چیزا سے نہیں اس کا راپا سے اومن خوری وَلَمُلِئْتَ مِنْهُمْ أَتْبَدَ كَرِشِ وَلِدُ دِیتُ وَجِي رَوْبَنْتَ حِبَتُ وَدَيَرِنَا وَكَدْحَانِكَا پَدْغَ طَرِيقَا لگا سنچی بھی ادھکریو بحث نام مارا و تکر دیر آبیخ نکر دی لیتا سا علو بین و دید پارا چه پختنو کی پلنیس کی دیو بلنا نو سا پختنیو کار قال قائل منو اویو قصد دینا کم لبستم چه تاس دی غار کی سورو وقت دیک یو قصد نور دپوزو کار غار کی نور سورو وقت دیک قالو نور قصانو ویل بسنا یو من چه مونگا وقت پیر کرده ده یو رس پورا او بعد یوم یا سیصد و رزی یعنی مینز پرون مثلا یعنی مونگ پا لس بجه را دن نشویو لس بجه فار اگزامپل سار را دن نشویو داوز ده زوال وقته مانا دا چه یو رزشو دا با دوی مرزی نی دا با دوی مرزی ماز پخینی ابلوی نه نه دور وقت نه تیر شوی دا ما پخیر دو گنٹی وشوی زکر دام دا غیر روزی ماز پخین نه لبسنا یوما یا کوم یو ورځ دی کړی دا یعنی پرون راغلی دا نن دی مړه دا ابل وین نه دا ما غو راځه چې کمر نو راځي نشوي قالو نوس نور کا سانچ عمر درې نور مرګري هغه وته تروغه یې نو کو نه درغو یا ورځ کې یو نیمه ورځ کې دور نو کو نه لوي یې ګیرو ته وګوره یې ورته ته وګوره څه پاتل څه شروع مو ته کړی قالوا ابو ربكم عالم وي پروردگار تاسو خو په دې بما پاغه متبانه لبستون چې تاسو تیر کړې دل دا ورسره کې داسې مقصد عباس ته کال متل کې دوه کال متل کې لس کال متل کې سم څه مقصد دی خو ارته چونو تیر شو ارته چونو تیر شو ها نو مو شه سه یو لطیفه لې یو سړی دې قبر یو دا سړی چې خوراک دی شو کیو څه شه د خوراک دې شو کیو وی هغه چې مرشا قبر کې ولا فرشتي راغلې نو ورته چې مر ربک رب دې سوتي وی هغه ورته رب رب سکه یو قط مړای بلی کې راځي صحیح دا څه به مقصد قبر کې یو قط مړای باندې نتی هم وی دا څه به مقصد خبرې سور وخت مو تیر کړ راځو شو کال او شن کال او شو سل کال او شو دا څه به مقصد خبرې دي اے چې څنګه راو شو فورن ورته لږ احساس شو او دا درې سو نه کال پرتو هیڅ احساس به نه کېدو چې راو شو بس فورن ورته دغه کې احساس قالوا ربكم عالم بما لبستم فبعثوا احدكم وی اولی گئی او کستا سو بی ورق کم آده ورق دا سل ورد ہوئی سپین زرد دا نو دیسے رو سپین زرد کوئن چھو سچے ورد
دسپین زرو سکی پیسی رو بکلا بے فاسو احدکم بے ورخکم آدے پدا دسپین زرو دا روپے حاضی چدا دیل المدینہ یو کسو لے گئی خارتا فلینظر اغد فقوری ایوہا چکم یو دخار والو ازکا تغامل پاکیزہ او حلال تغام خرسائی ازکا پاکیزہ او حلال سکر چیزا مسلمان دا پارا دو شئینا مطلوب دی نمبر اول چی حلال وی او نمبر دیں چی ہائیجینکلی ہم بہترین وی یعنی دانا چی سی یغز دی نو چی انسپیکٹر والا سی ور کری نو کاغا پیڑو دیر دی کری دل تک حلال اگو خرسی گی نو باید پار کستا صفائی نیش دا انسپیکٹر تالا صدر کری سی در کری پکاری تا اے پلس وی صحیح ہاں مسلمان قامیش سنگا پا اوزا چیر مسلمان پا دی رسولان مسلمان بانی دیو گور مالا غصر اش مال غصر نا مسلمان رسولان یا را در گروسری سٹور چی ایوی پی زوام در سنے خسر ہے دے صفائی فلینظر ایوها اسکا تغامل نو احل بیو نوی چی حلال خرسی اس کا حلال خرسی ام طول مریض ساروی علا لے مریضان ساروی میٹ کاؤ سوچے یا انفلوئنزا تیور برڈ فلو والا سب کے اقدار فرق دار خوراک شہر کہ تو اجماع کے لفظ ہے بسم اللہ اللہ اکبر وہ بیماری خرص ہو گئی فلینظر ایھا ازکا تغاما مدت کا مسئلہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چکم زے کے دادا توڑی کا مسئلہ چکم زے کے مسلمانان اکثریت کی مسلمانان اکثریت کی اسلامی کلچر غالب بھی سشنی مسلمان کلچر غالب بھی نالتا عیسائی یا یہودی کہ وقت خرسائی ضرورت اس سے تا پوچھتے ہو کہ انتا حلال خرسے کہ حرام خرسے اب تو کلچر ڈامیننٹ ہے اللہ سے کہہ دے کلچر ڈامیننٹ ہے دا کو بطول اتوارا و عادات تو مسلمانوں نے پوچھا گئی عقیدہ میں بدل ہے وہ اتوارا و عادات کسی صحیح لیکن زمون کا عقیدہ بدل ہے فاتوار و عادات مرشاہ دے چل رہی تم بھی تو کہ رجا کلچر ڈامیننٹ ہے اتوار آلات بس کے دینش نوستادو پا کندہار کی سکان سکان کی تو اتوار آلات ہے ٹھوڑ دمند مسلمان آنے دی صحیح سو سکے چلتا دمند مسلمانو کلچر ڈامیننٹ ہے نوستادی مسلمان مالکو کے کسیق بھی او کہ ہندوی صحیح او کہ عیسائی بھی ہے کہ یہودی بھی اکبر غیر مسلم بھی اگر چیوں خبر ہے کہ وہ انشاءاللہ سب آبے ہو کم صحیح وہ دا انشاءاللہ دے کلچری صدا الحمدللہ دا دے کلچری صدا کہ خدا کری خیر بھی دا سے شیر ہے دا دے ڈامنن کلچری صدا صحیح نو اللہ دا عیسائی یہودی نم تا پوش کول دا سے لگ لگی پس بچے آقا صاحب دے وقت اخلاق خرسوا ہاں کشوبہ دیشن بیویر کلیمہ انتا دے بخاری حدیث دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی ہوئے ویجیر مدینے دے بازار کی اوئی سائی دے اگر وہ خر سائی ما تا پتہ ہی چاہ دے پہ کلیمہ ہوئی کہ نوئی چیزا بھا گئی صحیح اس روح کی راگر شبہ ہوا حالانکہ کلچر اسلامی ڈامینن کا اسلامی کلچر اب یعنی پیغمبر علیہ السلام کو مانا کی ادھر مدینے کو نپال خار کی صحیح اللہ کو عیسائی ہوں کہ اس کا مکیہ پیسا مسلمان بہو صحیح شاہ پیغمبر علیہ السلام دامر شبہ ختم ہونے پا رہا ہوئی میں نے تی چپڑے میں بسم اللہ کے ہوا اس دا یو عمومی حکم نہ دے دا بیک گراؤنڈ بگوڑے سب بگوڑے بیک گراؤنڈ بگوڑے دا رہے جلتا سپر سپر مر اڑاو بسم اللہ کو آیا صحیح دا حدیث بیک گراؤنڈ بگوڑے تو کہ امام بولی فرمت اللہ علیہ فرمائی چی دا خلق تختی دلی ہوتی غار دا نو کلچر دا کفر ڈامی نٹو کم کلچر ڈامی نٹو دا کفر کلچر ڈامی نٹو دا دی وجہ دی تحقیق سر دا ہوئے چی اگر دی خپتا ہو لگئی کہ کم یو سڑے حلال او پاکی ذر رکھا صحیح امام رحمۃ اللہ علیہ فرمائی کہ کم دے غیر مسلم کلچر ڈائمنٹ کی اللہ تو مسلمان دکاندار اپنا من پتہ لگے دا وہ حلال ہے کہ حلال ہے لوڑی کے جن سے پیا خان تھا ہاں مثلا فلیاتکم برزق من اوراد اوڑی دیتاز دا برزق خوراک منو دا آغا دکاندار دا ولیتلطف او گورا دیر چا سر دے بحث مباحثے میں کئی دیر چا سر دے بحث مباحثے میں کئی ذرا کہ بحث مباحثوں کی تٹریب شو کسو شو کٹریب شو صحیح نمو خوان جی خلق کیوں زون کیس برا بہر ہوگی سبرا کتی رہو جی
زور کیس دلتا اس سڑے چھے اللی کی روسی کی اس نائن لے ان نباد صحیح نا کہ ریڈ لائٹ پامال کی پاکوا کوئی نظر تا پوستا کوئی ڈاکومنٹ سر کے نشتا اس کو نمبے تا پوستا کے وہ اسٹیٹس دے سرے نمبے اس ٹریفک تا پوست گئے کہ اسٹیٹس تا پوست گئے دا اسٹیٹس تا پوست گئے صحیح دائی میں نمبے اس پر اسٹیٹس تا پوست گئے چھے جیتا خوکونی والے شو دو نمبے بس کی نو یہ دی وجی بس کو چاہے کوئی پلس روپے دو ہے خدا واخلا ورطا موائے چھے پاتے روپے اور زین چھے دی بحث کی تکلیف جور چھے پولیس کا دسی نو پولیس کو نمبے تپوز گئی دی سٹیٹس چھے سٹیٹس اس لئے مرگری ہے تو خود بلدہ ہر آگلے سٹیٹس اس لئے میدار سر سکن سکتا ایچ ون بانے کے کیتری بانے صحیح گرین کارڈ ہولڈر ہے کسی نہیں دنے کہتا نا تپوز گئی جو دی وجی والی تعلق تف ویڈیا نرمی نہیں گئی تعلق تف مانا یعنی پٹول ماں بلا سکے لے سکے نرمی نہیں گئی وليتلطف ولا يشعرن او خبر دین کی پتا احساس دے ورن کی ساس او پاوالا بانے خدا نچاتا تو چاہتا دا احساس انشی چی دا گلی سے ناشنا کے سم خلق دے چی دا گلی ناشنا کے سم خلق دے انہم یظہروا علیکم یقیناً دوی کہ اطلاع حاصل اکرتا سبانے جو دا دی غشر پسند تیرس دا دی یرجموکم They will stone you to death. They will stone you. Sansar won't come. اَوْ يُعِيدُوكُمْ يَا بَمُوَابَسْكِ فِي مِلَّتِهِمْ پَا كُفَرْسْ پَلْكِ وَلَنْ تُفْلِحُوا وَتَاسُ بَيَجِسْ كَامِيَابِيُوا نُمُوَيْ عَبَدًا كَلَوَمْ فَيَوْ سُورَتْ بَعْدِ بَا دَ زَانَ اخلاسِ فَبَرْ سُورَتَ بَا دَ ایمان اخلاسِ فَيَوْ سُورَتْ بَعْدِ بَا د ځان اخلاص شي کدر باندې ډیسایډ کې سمړی کوي نو ځان اخلاص شي او په صورت باندې چې نمړ کوي ما تاسو کوي دې خپل دین پری دي تاسو کوي چې سرندر شي نو په یو صورت باندې ځان اخلاص شي او په صورت باندې د ایمان اخلاص شي نو چې ځان اخلاص شي کدي ایمان اخلاص کامیاب پونه شي وکذالک اعثرنا علی او صلی الله تعالی فرمایي د دې پلان خدا او چا ته پته ونه لګي زما پلان دا چې خلکو ته پته ولګي ذکر دا میسج با دنیا تا ورکو چی مرگ نا پس جوند سنگ ورکو پر نبات جوند وَكَذَالِكَ آثَرْنَا غَلِهِ اُس دے چی لڑ دکاندار تیرے مونگ لے ہو اتو کسان جا خوراک پکار دے اور اس میں پتر گولا حلال خوراک کم دے اس دے مسلمانانو بتر کی جی سب بازار تپوس کے حلال خوراک کم دے اگر بے بل تبول گئے دا سڑے روغو پہ قسم دا صحیح نہیں بے تپوس کے مرگری در کم دے آرہ گلے مردے چھے مردے چھے رکم دے آدھا لے حلال خوراک اپنا اور چھے کلے پیسے رہو اس تے وہ آخو تو درو سو کالو زوری کائنز بھی کہ اس من سکھ شوی شوی انتک شوی اب حال کو تیرا چھے رہا جا کر آدھا سڑیوے خوراک پرے خود من دے کر دے پیسے عمر تا پرے خودے من دے کچھو دا خود پتہ ہو رہی ہے اب غیر پسی اور روان شو اس چونکہ بیا خود دیر سوا کالا کہ بلا چینج در اپنی خلق مسلمانان خلق سو دیندار در اخی بادشاہ اگر بادشاہ خود دیر کالا ہو زمانہ اگر بیڑا کر کشی ہوا صحیح نو خلق خود بیا صحیح مسلمانان بلا چینج در اخلق اگر یہ چھو بھائی دا خلق چھو دا حلال تا پوس کے دا خود دیر پاکان خلق تھی ہوئے دیر وشتانو تے گورا صوفیاء کی سم خلق تھی بزرگان ہوں میری سنگر بزرگان ہوں میری اور وہ خبریں دیر پر بہترین طریقہ وانے کو لیر محذب و کلچر سرکتے ہیں نور پسی اور روان شو وَكَذَلِكَ آثَرْنَا عَلَيْهِمْ تَغَرَنْگِ مُنْگَئِ اطلاع وَرَكْنَ خَلْقُ لَدُوِي بَانِ لِيَعْلَمُ دِيْنَ پَارَهِ دُوِي پُوشِ شِوَادَنَا اللَّهَ تَعْلَى حَقٌ دَا ثَابِتَ دَا وَأَنَّ السَّاعَةَ او چی دوی پوشی اتیدے برابر شی چی قیامت نشتر شک ناتور دے کے نو دوی تپا او دار دیو سوکانو زارا خلق دے تیش وندیو دلتا خوڑے دا اس کل سو اسے نا خوڑے دا اس کل او ان دا سیم وی اللہ سبحانہ و تعالی will be giving a new life اس دا خلق چی راجب اس نا مختلف قسم خلق ہو پاکی از یتنازعون بینہو چکر دوی خپل میس کے آرگومنٹس کول اے خلق رو دوی پاوارا مانے خپل میس کے آرگومنٹس کول تنازعے کولا امرهم دا معاملے دا دوی فقالون دے خلقوے ابنو علیم بنیانا چی آباد کئی دوی بانے و آبادے یعنی کان خلق دے دوی پا نمو بانے یو سر یو زائب آتی دے گھر خسر
ربهم عالم بهم پروردگار ددوی عالم ددوی بالے قال الذين غلبوا على امرهم اوے آگسانو چه غالب والا امرهم پا معامل ددوی بالے لنتخذن لا چاوی منارہ پہ جوڑو سبھی جوڑو منارہ پہ جوڑو چاوی یو ڈوم پہ ادھرو چاسوی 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 صحیح نوکہ مخاط خلقو چی استدال و آرگومنٹ ضرور پیش کرو اگر وہ انہیں عبادت خانہ پہ جوڑا ہو سبھی کو مسجد مانا عبادت خانہ لَنَتَّخِذَنْ لَعَلَيْهِمْ مَسْجِدَ وِمُنگَ جُوڑَو دُو عبانِ مَسْجِدَ لِيَوْ جُمَعَتَ مسجد اگر مسجد داغے دیوان انت دری مسجد دی سو دی مسجد مسجد کتنا تیزی کر کے اور بس بمشکل بدو رہی مسجد دس صحیح اور دا ہی سرا تنگی سرا بھئی تنگی سرا پاسا گھر دے کتون دا گھر دے کھا دا گھر دے دے گھر دا پاسا مروان ابن حکم یو جماعت جو کر بلی میو خریفو مروان نو دا غیر مواروالا دیوالی میں پاسی ایک فلر اللہ تروس پرشتا اور پنا لے در ہے فلر اللہ تروس پرشتا اور دی غر دا جر دا غر دا جر رو دے دس لی سرک کے اوسر دا نو پدې سره کې دا سره شي نو دې را یو دې ور لوی جماعت اوس نه لري نو مالې حسین با چې حسین جوړ کړ وګن واره او ای مسجد ته وای هی مسجد اهل کا دا سره کا شو سوی وتا ما پکې ما خام مونږ مسجد اهل کا اسمه جن ته پیسې راو بس اعلی جماعت ملاکہ مسجد دل دے کر رہے نظر داخلی کے لئے سَيَقُولُونَ صَلَاسَتُمْ سَيَقُولُونَ صَلَاسَتُمْ پیغمبر اللہ تعالیٰ و صاحب مکہ یا دا خلق تذوی متعلق و مختلف خبر ہے سَيَقُولُونَ دا خلق بوئی صَلَاسَتُمْ اصحابِكَ عَبْرِيُ رَابِعُهُمْ قَلْبُ سلورم دویش پید دویو ویقولولا بازی نور بوئے خمسطن پینزو سادسون کلگون سپگم دوی سپیو رجمم پی غیب دا وشتت دی پا غیبا رجم بوانے کان وشتن تیگا وشتن دا تیگا وشتن دی تیارے کیا دا سشری وائتا دبر وشتن دی پا تیارے کیا پشپک رجم یعنی دیس دلیل دیسا نیسی سلور دی پینزم سپیدے پینزو دی اوشپکم نیسی سپیدے وَيَقُولُونَ عَبَادِنُوا خَلَقُوِ سَبْحَةً چِدُوِو وَسَامِنُوا قَلْبُمْ عَتَمْ تَدُوِ سپیدے دوئیو نو حضور روڑا ملی دو اقوال چی دی چی دری دی سلور میں سپیدے پنز دی سپگے میں سپیدے اگر بانے خدا ہی ماس کر کر رجمان بل غیب دا ستی آرہ کتی گئی مشکل دی صحیح خواست دا درین قول دی چی وہ دی اتم سپیدے دی بانے خدا ہی ماس کر رکھ رہا بس دی بانے سٹاپ ہو رکھ دی بانے سو رکھو سٹاپ در دې ویریفیکیشن دی در دې خبر څه شي ویریفیکیشن دی قل تورعوا يا ربي اعلم بحدته چې زما رب عالم دی کشمیر د دوی باندې ما يعلم الا قليل نه دې معلوم دا کشمیر د دوی الا قليل مگر لګو خلقو ته بس خلق پیجنی چې دې سوره دی ابن عباس سے بولوا انا من القليلين زدا غلقو خلقو نے ماتا پتا جدئی ودی اتمی سپیدے فلا تمہارے پہ اس پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا اللہ تعالیٰ وہ کسو کی تاثر آرگومنٹس کی جگڑا کئی ڈیبیٹ کئی دار ڈیبیٹ خبر چسو دی ذکر دے شمیر مہم نہ دے دے عادت مہم نہ دے دا میسج مہم دے دے بھی سکے فلا تمہارے پہ تارگومنٹس مکور دلیبا کے اللہ میرا انزائرہ مگر سچی غلے سرکس دی
سکو سچے ہوندی سر پہ اسلی وای چ او ودی اتم اس پہ دے تو سو کوئی نہ یہود اسی دو نس میں اس پہ دے بس پتہ ہو گیا ڈی بیٹ خبر نہ ولا تصب في منهم احدا او سوال مکوا فتوا مقوال دیبا کر دے خلق نہ دے اچھا تپوس مکوا چ سخیا دے وستا کیا صاحب کاب سو پیغمبر اللہ تعالی وے دار پختری خبرم دے وصر قصير ولا تقول للشيء اني فاعل ذلك غدا مثلا لك محمد الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول محمد وعلى اصحابه اجمعين اللهم ربنا ارحمنا بالقران العظيم لما ذكرنا من القران ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واذكرنا تلاوته وانا الليل وانا النهار والله تعالى خير خلقه